يا نبيشة دا لا توالي تبقى نشكول تولي نبي راغلي أستاذي تاكيوي سبق جاتا يادني من نشكول تمرادي قول ما كيه باشوا نبيش بيلشو هاي شاركوزيا خواكي جنيتا وقويا غا باشوا أو تبيلشوي أستاذي أغلي تخومي كتلك نزكا هو بيلشو ولو تاسو ته پته شته چې جولي په اسمانونو جوړېږي په اسمانونو داسې به ستا یول به دې ویډیو کړ ما خو خپله جوړه په ټریلر وګنډله یله کله پیشه ته راشه دې خوښه کې داجی کوی ته روانوم کنه حدا راته ووایا چې د لیژل ته شه چلو شو زه ته سینګوم چې زه پیل شو داجی مشرا ته وی چې ته په دې ګلاس کې یو کال نور هم تیرې ما یا دوه کال تیر ته خو ګولې پیل نشي ولو تاسو ته پته شته چې جولي په اسمانونو جوړېږي په اسمانونو داسې به ستا یول به دې ویډیو کړ ما خو خپله جوړه په ټریلر وګنډله ګلمکۍ پاشوه نفیس پیل شو های شرکوزیا خواگی جنیتا و گویا اگه پاش با او چه پیل شوی استاری اغیر تا خو می کتل کنه زکا خو پیل شو سنگا چلنه که اختر لی سازی واقستو کنه رکشی امالا من زان لنه دی اغیشتی نو اختر لبس والی تا نیکا سو سوچونه که یا نیکا سو دا کومه کنه که پا ما پا زیباگون که دا دوا دتونه یو شانده شه دتونه نیکا؟ که نا آقا ما تا میسیش که یو نو تا زه میسیش کن وی ما شاشا جوی دی پیل شو پا ایشاب کتاب که دو نمبری آغشتی دی پا اردو که او نمبری آغشتی دی و پا سینس که شلول نمبری آغشتی دی توتل پنجوش نمبری آغشتی دی پنجوش ها داست سوی دکا توتل که خیدی دی خود نمبری آغشتی دی دارت و چه دی استاد سوکتی